دوستانه بوایفرند بیا راځي بوایفرند ته ورزو ا بوایفرند را پیک اپ کو خو ما دا پیکای او دا دی ګوچی باکس او سوري دا کراکس زړه دي دا کراکس چینجوم اوس ا ما ویل چې دا شنل به واخلم خو نه بیا مې ا ګوچی واخستم نو دا دی ما دی برانډایز منشن په چوکیانو یې ګوچی د سکاول او دی ما پیوای او دی مارا کالی او زه هغه کوم دا چپلکه پلاستیکي باسم ته به زه لګاوه خپل ښایسته نو و بس ښایسته هغه چینج شو بوټانه تغیر شو بوټانه نوي بوټان شو نو دا سم ښایسته دی لوی وطن چشمې دی سوارسکي غاړه 43 کیرټ دی الله تعالی نوم تلاکه او خارجی سٹائل سرا سرا د خپل ګوچ د سکاول ا با او ته ګم خبره ویټ ما ویل ک دا تور دی ګوچ د سکاول وسم ک دا خپل دی ا پراډا سرا دی دی رټ پراډا واډر ته څه خو کې دا دی رټ پراډا والټ دی سرا کوم کې دی بوتانو سرا ک بلک ګوچ لیټس سی ا میبی ائی ول ټیک دس وان Let me try this. This was very limited edition Jeny Gucci glasses. Don't you think that this one is more like must? But now I will take rather no. I'm not going to take these ones. This Gucci Jeny is better. Yeah, Jeny Louis Vuitton. I can keep this back in my bag. So what do you think, guys? Wallet Prada, red shoes, Gucci. Okay, guys. I'm getting late. Let's take Prada wallet. Yeah, devil wear Prada. I have a white Prada purse too. Okay, bye, sweethearts. Bye.